بسم الله الرحمن الرحیم ټولو مینوالو ته سلامونه دا وخت د ډی پی او صوابی په دفتر کې موجود یم تاسو ته چې څنګه معلومه ده ډی پی او محمد شغیب خان تقریبا 19 میاشتې دلته تیرې کړې هغه دلته نه ترانسفر وشو نن د هغه په اعزاز کې یو الودایي تقریب وشو خو څه عجیبه غوندې تقریب وشو د صوابی خلک چې کوم دی نو دا ما نن اومنه ده چې دا ډېر ښه خلک دی من مدوس خلک دی من مانه خلک دی او ډېر ایون خلک دی داسې ښایسته ښکلی خلک ما چېرته نه دی لیدلی یو داسې فنکشن وشو چې زه ورته هم نن حیران شوم او دا ډی پی او شغیب چې کوم دی نو پنجاب سره تعلق دی خو نن چې اغلی کوم مینه ورکړه اغلی چې کوم محبت ورکړه د هغې چې کوم استقبال وکړه او ډېر خوندور پروګرام وو د صوابی ضلعي د هر سیاسی ګوندونو مشرانو سیاسی سماجی ډی آر سی د جرګې مشرانو تاجرانو ټرانسپورټرانو دغسې د میډیا نمایندګانو یره نن چې کوم دا پروګرام وشو زه خو هیک حیران شوم والله چې د صوابی خلکو ډی پی او شغیب له چې نن کومه مینه ورکړه او داسې مینې ولا ورکړه چې د دلته نه چې رخصتو په صوابی انټرچینج باندې نو حقیقت دی چې د هغه د سترګو نه اوښکې لړې او هغه وایي چې یاره زه زما خو دومره حیثیت نشته او دومره خلکو ماله مینه راکړه هغه وایي چې د صوابی خلک حقیقت دی چې دا وي ډېر نران خلک دی پښتانه خلک دی خواږه خلک دی نو یو ډېر زبردست پروګرام وشو او ډپټي کمشنر صاحب کیپټن ریټایر ثناءالله خان دی کې ډېر ښایسته تقریر وکړو د چیرمین ڈی آر سی افسر خان پکې ډېر زبردست تقریر وکړو د دې نه علاوه ڈی پی او صاحب خو ډېر په تفصیل سره تقریر وکړو او هغه خپل هغه چې کوم د 19 میاشتو کارکردګي وه نو هغې خپله کارکردګي بیان کړه نو یو ډېر خوندور پروګرام وشو او دې کې د هر سیاسي ګوند مشران چې کوم دی نو هغوی پکې راغلي وو ایم پی اے گان هم راغلی وو د څلورو واړو تحصیلونو چیرمینان هم راغلي وو او ایس پی انویسټیګیشن چې کوم دی هغه فیاض خان هم پکې وو ایس پی نیاز محمد خان چې کوم ډایرکټر دی هغه هم پکې وو دغسې چې کوم دی نو کوم ګفټونه د صوابی خلکو چې دله سور کړلو نو اعجاز باچا چې کوم دی معروف سماجی شخصیت دی هغه وته د یوسفزو او د دې ځای خلکو د پنجپیر صادر واچو ټخلۍ ورته واچولا دغسې زمنګ چیرمین ڈی آر سی افسر خان ورته چې کوم دی نو پنجپیر صادر واچو فاروق زمان ڈی ایس پی صاحب ولا گفٹ ورکو نورالامین خان ڈی ایس پی صاحب ولا گفٹ ورکو افتخار علی خان ڈی ایس پی ٹوپی هغه ولا گفٹ ورکو اقبال خان ڈی ایس پی ٹریفک هغه ولا گفٹ ورکو انچارج ٹرپک جناب علی خان هغه هم خپل مینه وکړه انسپکټر جواد خان یې سچو هغه هم ول خپل مینه وکړه الطاف خان هم ورسره دغه وکړه او ما هم خپل حصه ورکړه ما چې څه ګفټ ورکو خپل طرف نه د میډیا د طرف نه نو ڈی پی او صاحب چې کوم دی نو هغه ډېر زیات په خندا شو ویلې زه یې دا خو په کار وو چې موږ تاله درکړې وې نو دا یو مینه وه دغسې ارپانجدونه هغه خپل طرف نه دغه وکړه رئیس بابر زمونږ د ټوپۍ هغه وکړه حاجی سبحان الله وکړه ایاز خان د چوټه لاور انجمن تاجران ټوپۍ صدر سلیم خان خپل لغه وکړه عامر خان پی ایس آئی چې کوم دی نو هغه وکړه عدنان خان پی ایس آئی وکړه نوید اقبال وکړه عجب دورانی سچو زیدی وکړه دغسې چې کوم دی نو شفیع الله خان ڈی ایس پی شہزاد خان یار حسین نیاز علی خان لاہور جہاد علی خان عامر خان ہارون خان شمس خان آصف خان ٹول اس چوگان چکم دین و اگئی چکم عزت ورک نو دا یو تاریخی پروگرام ہو او حقیقت دا جے چیر صحابی خلقو چکم پل منی اظہار کو نو دا صرف محمد شغیب نا دین مخ کے زمنګ د صوابی نه چې سجاد خان ته ختم دغه سی ګلونه او گلدستی او سلامونه او غټ غټ استقبالونه دغه سی سید وزیر چې ته جاید اقبال چې ته دا زمنګ د صوابی د ضلع خلکو یو غټ روایت ته چې هغه په خپل من مچ کندنه ډیر په درن انداز په ډیر درنوالی باندې دا کیږي ځکه خو انګریزان وایي چې کوم افسر په یوسفزو کې پاتې شي
نو اغا التا کی کامیاب افسری هرزا کی پنجاب تا نن وګورئ تاسو صوابی ضلع کی سجاد خان ڈی پی او پاتې شوی دی نن اغا یو کامیاب ڈی آئی جی دی سید وزیر دلتا ڈی پی او پاتې شوی دی اغا نن یو کامیاب آئی جی پی دی جاوید اقبال خان چې کوم دلتا ڈی پی او پاتې شوی دی اغا یو کامیاب ڈی آئی جی دی دغسې لیاقت خان چې کوم دی نو اغا دلتا کی ڈی پی او پاتې شوی دی اغا یو کامیاب آئی جی پی او انعام غنی دلتا پاتې شوی اغا یو کامیاب آئی جی پی او نو صوابی ضلع چې کوم ده دا داسې خاوره ده دا داسې علاقه ده چې دلته کې کوم افسر پاتې شوی وي هغه هر ځای کې بیا کامران وي د یوسفزو د خاوره چې کوم ده دلته جرګه سیستم دی نو ډېر ښکلی پروګرام وشو خوندور پروګرام وشو او حقیقت دا دی چې د صوابی خلکو نن خپل هغه مېلمستیا د خپل خاورې هغه کردار ادا کړ او سجاد ډی پی او محمد شغیب چې نن ته په موټر وې چې کوم زنده آباد نارې وویل شوې نو هغه په سترګو کې اوښکې رالې صوابی خلک زنده آباد خیبر پختونخوا پولیس او د صوابی پولیس زنده آباد